نو کرکرته د دې لوبي په بهانه ده جرمني هیڅ صنعت فرانکفورت خر تراغلیم غوړمنل د دې لو ب غاړو پښتنه وکړم چې پروسی کې کوم جنايي پیخي په آلمان کې وشوي او د افغانانو هم پیخي کېل دی د دوی په ژوند او روزګار ته اغیز کړي او دغرس په دوی کې کوم کسان ډیر اندېښمن دي چم تواله حتی او بریا لای ګم منزور و میاشت مخکې په ناقانونه لارو المان ترا ورسې تر دې د مې د پناه غوښتنې مرکه نه ده شوي د افغانانو په ورستې او راپورته شوي او ناندريو اندیښمن کړي هله موږ سه شپې د کیو تشخیص لارو تشخیص لارو سي د انټرویو سمور کو د استاد اخلو هله من دا د افغانانو د دلته دل رازي او غلط کار به دوی خو خوشاله ژوند وکړي له منزور سره لوبډله کې ځینی نور لوبغاړي بیا وای د منهایم لپې خوروسته هیڅ کې په کار ځای او خپلې سیمه کې سم چلن ورسر نه کیږي مثلا چېر تلار څخه مخا کار ماریا بلس دکان چې تلار څخه نو د خبري کیږي چې چا تزان ماري پې کې سوګیا پختنه وکړه افغانم مخا یا تروش ټنڈو تروش یا سبل لاملت به پېګس یعنی له دې منهای مسلې نه بعد او یو سو مسلې نه بعد ډېر دا خبره دې خلکو باندې دی افغانانو بد لګي افغانان په دومره خنه لګي افغانېستان وین اگینست اوسترالیا خو دا چې دا سه پینځه ګوتې اورقم تن دی زه خه خلک کمستا او باد خلک کمسه په دنیا کې کي یو کس غلط کار کوي یو د هیواد لپاره د هیواد بدنامۍ لپاره غلط کار کوي نو دې کې سده ټول افغانانو رنگ بديږي نو باید هغه کس تبعید سزا ورکول شي دلته خو دا قانون دا غا دا هغې کې سده افغانان به داسې احساس کوي چې ولای یو کار یو کس غلط کار کوي نو موږ ټول ور سره رنگ بديږي نو په دې باندي انسان لخپکی نو اوس زما ز خپل خبر ز چ کام چ ما د عمر غړ کړه خدمت کړه لکه سپورت پغه کې خپل ز خپل لکه زما خپل بزنس ته مونږ ټیکس ورکاو شو ټویا ورکاو خپل کار کوو نه چانه تاسو واړو نه غوي نو زم یو افغان ما په کومه کټګوري کې د حسابونو داخو ټوله غونان یو کټګوري کې اچول نه دی په کار دا مې چوکومه افغانانو سره خبرې وکړې هغه یا نوې راغلي وو او یو دا دا یا یو څو کاله کېږي دلت ژوند کوي کوزمه لپاره بوخت نه ده د هغه کورنۍ چې لسیزي کېږي یا 1.5 کاله کېږي دلت ژوند کوي هغه د دې مسایلو په اړه څه فکر کوي نن له فرانکفورتا د ماینز ښار ته زم داسې دا کورنۍ لیدو چې ډېرش کاله کېږي دلت ژوند کوي او اولادونه هم دلت زیږي دلیدي د کامیلیا او هارون ل ژوند په آلمان کې ډېر لسیزي اوړي د کډوالۍ د ژوند د سختۍ او او کړهوونو کیسه او تجربې ډېری دي دی. د شپږو اولادونو د غمور وای ورستي او پی خوې د لونو په ژوند ډېر اغیس کړي په مکتب کې بخواب په سبق به ډېر چورتو دغه باندي اوسه مطلب سبقونه شان نه دغه ارشو کې وسابل علي خپل د سبق د غي جن اخلاص سو خو ولې د دې بیره ده کدي وای چې مور د چا سره دوله نه کې خوش کا وس یا جنگ سره وکړو د مشتبي کتاب غان نه مطلب اوس به تر کنه چې جنگونه کوي ترکی عمر توای چې تا افغانانه مطلب د دې افغانانو دا یو جنگ چې سوی دي دلته د ډیره وسپابل پلازه تلل اون پاته ما ተقبله پاکستاني چې زو اله وایسته افغانانو خپل وطن مداسه او دلته داسوم هارون خلونه کیږي چې ټکسی چلوي د افغانانو ژوند افغانانه دا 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 دل دایو نه فرد دایو نه فرد لاسه د ټول افغانانو ژوند تقریبا بدبخته سوی دي وای ورسته او پی خو چلندونه حیران کړای از ما پر شخصي اسما مل <سؤال> من ډېر من په تاثیر کړيدي ځکه موږ په خو په د لاوري چاته وایست موږ افغانانو مخکې میمو ویل <سؤال> ووسه نه نظرایم زه ورته وایم چې افغانم کنايم افغان ځکه د خلک چې موږ په ټکسی کې راپورته کوو دا اکثريت د شپې نه شي د دې هغه هغه کینه په د نشې په وخت کې ډېر تقریبا ډېر اساسا ذکرنه چې د ارګړې پر رادیو غانو کې اوري ارګړې په خبرو کې اوري شي افغان دا ستکار کړيدي افغان ماجرل دراغلې دي هغه دا کار کړيدي نه پا، پا دا واقعنم مزم په پځار کې یو نه په بیر کې چې د دې ترکم جواب ورکم همداس مهال د جرمنی د راینل فالس ا علاق په پلازمینی ماینز خار کې یو یوازې په همدغه سړک د افغانانو شپږ دکانونو دی چې بیلابل تو کې او شیان خرڅوي نن راغلم چې د ورستې مسایل په تړه او چې د افغانانو په اړه راپورته شوه دي لودوي وارم چې تومره اندېخنه او تشویش لري نصرت الله څوار لس کاله مخ کې المان کې د کډوالۍ ژوند پیل کړ دا دکانې په 2014 کال کې جوړه کړه ده وايي د د پڅیر ډیر افغانان اوس پالمندان کې په ځان بسیا دي او د دې ټولنې و برخه شوي نصرت الله هم د ډیر نور افغانانو پڅیر د ورستې خبرګونونو پایله سم نه ګني چې مثال کار کوي خپل کارو د دې یوو مکتب وایي همثال پانتنو کې دا خپل درس وي خو دا چې مثال په تاور باندې دا په تلیزنو کې راځي خلک ته یو بل نوم ورکړي دا به د منفی اثرات لري چې هغه غوښ پانتونکې ده په پانتونو کې خالق وایي چې تاسو افغانانو د اقصی کار کړي خو هغه یو کیسه اواز هيا او افغان د اقصی کار کوي دا ټول افغانان خدا اقصی کار نه کوي یا مثال پتاور باندې مونږ عدالت کور کې دکان کې یا یو سوقه سان نور رزي چې تاسو افغانانو مثال د اقصی کار شوی و یا د اقصی کار تاسو والی کوي آلمان کې ورسته او څو جنای په خور چې افغانانو نوب کې خېل دی ډیرو ټکان ورکړ اندو حکومت او غوندونو نظرونه سره ویشل ځینی په دی باور دي چې له طالبانو سره د یو دولت تعامل وشي او مجرم او دغラス تورن افغانان دی برت افغانستان تولیک دی ولشي خو زین نور بیا وایي چې درې محیودونو ته ویدولیک دی ولشي په دی اړه لا روحانه پریکړه نه ده شوه خو په ټوله کې د افغانانو په منځ کې دا پختنه را پیدا کړي چې راتلونکو بیټ څنګه کیږي